موټران نه کوم موټران نو دولتي موټران نه دی چې په دې بمبار کړو دا سهار سهار دا نن سهار کوم چې په کوټه دې مرچا باندې او ورته د سات ما بینس کې دا سهار ما په کار کې کوټه دې مرچا باندې دا اوس په سرو وینو کې وښته چې راوړل شي په کار دې پرواز والا او ته کوم وایي چې دا موټران یا بمبار کړی دا نن سهار دا وسې انسانان وژلي دي پر دا کوټه دې مرچا باندې شته.